ننګرهار والی شاه محمود میخیل د ادارو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه ترڅو په خالي بستونو کې د آزاد رقابت له لارې وړ اشخاص پر دندو وګماري او همدارز د ولایت مقام او نورو ادارو هغه حکمونه سپارښتنې وړاندیزونه چې قانوني نیمګړتیاوې ولري پر اجرات ونه کړي او ورسره پر وخت معلومات شریک کړي. د ادارې مجلس غونډه چې د سلواغۍ په 9 ولایت مقام کې جوړه شوې وه پر مهال د ولایت مرستیالانو د ادارو رئیسانو او استازو پکې برخه اخیستې وه. ننګرهار والی شاه محمود میخیل د ټولو ادارو مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې په ادارو کې د سرپرستۍ فرهنګ ته د پای ټکیه کېږدي او د آزاد رقابت له لارې وړ او په کار پوه اشخاص پر دندو وګماري. نوموړی همدارز مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د ولایت مقام او ټولو ادارو هغه حکمونه وړاندیزونه او سپارښتنې چې قانوني نیمګړتیاوې ولري اجرات پرې نه کوي او پر وخت یې ورسره معلومات شریک کړي. هغه همدارز وویل چې د پولیو واکسین تطبیق د ټولو ادارو ګډه دنده ده او په دې برخه کې مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې روغتیا پال او رضاکارو سره د پولیو واکسین په تطبیق کې لا ښه همکاري وکړي. د دغې مجلس پر مهال ننګرهار والی په دې ولایت کې د امنیت ټینګښت، ښاري نظم، غصب او نشه توکو مخنیوي، پر نشه توکو د روږدو کسانو ټولولو او درملنه، پاکستاني ویزو برخه کې د سهولتونو رامنځته کېدو، د کاري پلانونو جوړولو، د ننګرهار پوهنتون د ترانسپورت اړوند او د سوداګرو ستونزو حل په موخه د ادارو مسؤلینو ته د اجراتو سپارښتنې وکړې. د ولایت مالیه او اداري مرستیال تمیم عارف مومن مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه ترڅو له مرکز څخه راغلي پلاوي سره د ناسې په ترڅ کې د یو شمېر موضوعاتو حل په موخه همغږي او همکاري وکړي. همداراز د ولایت ټولنیزو چارو مرستیالې حبیبې کاکړ د هغو ادارو مسؤلینو ته چې ملاکي کمیسون غړیتوب لري لارښوونه وکړه ترڅو مجلسونو ته پر وخت حاضر شي او د مجلس پریکړې د قانون له مخې تعقیب کړي.